بسم الله الرحمن الرحیم. ها نن دی لیکچر 3 یونټ 1 پروګرامینګ ټیکنیکس. صحیح ده. پریویس لیکچر کې مونږه خبره کړې و پلان د سولوشن اف ا پرابلم. او پلان د سولوشن اف ا پرابلم کې مونږه هغه و خبرې ډیسکس کړې وې. هغه تاسو یاد دي؟ و خبرې کمې وې. سم څه شی و؟ سم ویلیو پکې you need to define the causes باندې مون خبره کړې وکړه. نو causes کم د کیو ګوره برین سټارمینګ څه شی و؟ plan the solution of a problem. دا خبره مون کړې و. plan the solution of a problem او بیا پاره کې چې کوم دی useful techniques او solving techniques, abstraction, analogy, brainstorming, divide and conquer, reduction, research, trial and error. دا په پیج 4 and 5 باندې دي دا دواړه. ټیک شو کنه؟ نو دینه پس دی ټاپک دی candid solution of a problem. دلته لیکلي دي define candid solution of a problem and select the best solution. صحیح ده کنه؟ نو دې کې دا دواړه خبرې بنن وایو. ها اوس دې لومبني دی candid solution of a problem. candid solution of a problem وایي څه ده؟ لومبني solution is the act or process of solving a problem. ٹھیک شو؟ solution څه ته وایي؟ د یو پرابلم حل کولو طریقې کار ته وایي. to obtain desired optimal result with minimum cost. چې دا غینه زیات تر زیاته فل بټه فل کار واخلو، کوشش وکړو چې دا غینه ډیر کار والو، یعنی څومره کار چې ته غشتي شو optimal دی ته وایي. صحیح ده کنه؟ maximum with minimum cost. خو چې خرچه په کم راشي، کم خرچ بالا نشي خبره کوي کنه، چې په کم خرچ کې مونږ ډیر کار وکړو. داسې وو کنه؟ دیکھ بیا سړي there may be several alternatives for solving the problem. However, finding the best and the most suited solution is called candid solution of a problem. Like solving problem خو به ډیر alternatives دي، ډیر problems لکه ډیر حلز موجودي، ډیر solutions به موجودي، خو هغه کې چې کله best solution مونږه select کوو نو هغه best solution چې وي هغه ته مونږه candid solution وایو. ها ٹھیک ده؟ best solution ته څه وایي؟ candid solution وایي. Selecting the best solution, the following factor are very important in selecting the best solution of any problem. نو دې لپاره څه factors دي، څه وجوهات دي. ٹھیک شو کنه؟ نو هغه لکه اوس دا اردو کې وای، اردو کې مو کسی مسئلے کا واضح حل کم از کم لاگت کے ساتھ مطلوبہ بہترین نتیجہ حاصل کرنے کے لیے مسئلے حل کرنے کا عمل ہے. مسئلے کو حل کرنے کے لیے کئی متبادل ہو سکتے ہیں، تاہم بہترین اور سب سے زیادہ موضوع حل تلاش کرنے کو مسئلے کا واضح حل کہا جاتا ہے. بہترین حل کا انتخاب کسی بھی مسئلے کے بہترین حل کے انتخاب میں درج ذیل عوامل بہت اہم ہے. خوش وې پکا اوس یو مسله دا راغی چې کوم دی بهترین حل وسنګ روباسو، نو دا غیر لپاره بیا بیسټ سولوشن سلیکټ کول دي. دا بیا دا بل پوینټ ته په دې پیج نمبر 5 باندې دا یو دی سلیکټینګ د بیسټ سولوشن. نو سلیکټینګ د بیسټ سولوشن کې دا خبرې دي سپیډ دی پکې، کاست دی پکې او کمپلیکسټی دی پکې. یو سپیډ دی، یو دی کاست او یو دی کمپلیکسټی. نو که تاسو دې ډایګرام ته وګورئ د دې په منځ کې چې کوم دی مین پوینټ هم دی سلیکټینګ د بیسټ سولوشن اف ا پرابلم. ٹھیک ده؟ او بیا چې کوم دی لومبني خبره ده سپیډ، د دې کاست او د دې کمپلیکسټی. چې یو پرابلم موږ څومره تیزی سره حل کوو، پاغه باندې څومره لاګت راځي او د هغې کمپلیکسټی څومره. ٹھیک ده؟ نو دې کې چې کوم دی سپیډ څه شی دی؟ ټو ډیولپ ان افیشینټ پیج دی 6 to develop an efficient solution for solving the problems that the time it uses is the major measure of the efficiency of that solution. مسائل को हल करने के लिए एक मुअस्सर हल तैयार करने के लिए जो वक्त इस्तेमाल करता है वो इस हल की कारकर्दगी का बड़ा पैमाना है. لکه مثال په تور باندې څومره وخت کې دی دا پرابلم حل کوي. لکه کمپیوټر دی دله ما یو پروګرام ورکو او پروګرام زه چلوم، هغه پروګرام څومره وخت کوي دا پرابلم چې دی
دا حل کېدو کې زه یو پرابلم ورکم هغه چلیږي او هغه حل روزي دا به څومره وخت لري ټیک ده بیا چې دی ورپسې د لاګت په دې باندې د پرابلم حل کولو باندې به د کمپیوټر څومره لاګت راځي لکه کمپیوټر کې څه سوي cost of a solution includes space په کمپیوټر کې به څومره سپیس دا اخلي دا مسله چې حل کوو and other hardware د کمپیوټر کم هارډویر به په دې کې استعمالېږي and software او کم سافټویر به پکې استعمالېږي requirements the solution will be considered to be the best one if it gives optimal desired result with minimum cost وک solution ته به موږ optimal وایو optimal به ته اله وایو چې کم نه کم خرچه پی راشي کم نه کم ریسورسز پیو لګي کم نه کم میموري پیو لګي کم نه کم سپیس پیو لګي او کار مالا فول بټا فول کی نو دې ته بزوي ما optimal ډیزایر ریزلټ ټیک شو کنه optimal ډیزایر ریزلټ چې زما چې کم د خوخي ریزلټ هغه ماته ملو شو په کم خرچ کې حل کی لاگت میں جگہ اور دیگر ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر کی ضروریات شامل ہے حل سب سے بہتر سمجھا جائے گا اگر یہ کم از کم لاگت کے ساتھ زیادہ سے زیادہ مطلوبہ نتیجہ دیتا ہے او پیچیدگی څه ته وایي په دې خبره پوه شوې د مخکې باندې پیچیدگی څه ته وایي complexity of the solution means the resources required by the solution most memory it takes ٹھیک شو commonly known as time how many steps it needs and space how much memory it takes صحیح شو دیکھو اوس دی لکه پیچیدگی به مونږ څنګه معلومو یو خو کاست او کاست کې ما ته خبره وکړه چې څه سبب پکاري څه سبب نه پکار اوس پیچیدگی څه شی دی حل کی پیچیدگی کا مطلب ہے حل کے لیے درکار وسائل زیادہ تر میموری میں اس میں لگتی ہے لیکن میموری پہ څومره لگی عام طور پر وقت نام سے جانا جاتا ہے اسے کتنے قدم کی ضرورت ہے څومره سټیپونو کې به یو مسله حل کیږي لکه بعضی پرابلم یې په یو سټیپ کې حل شي بعضی پرابلم یې په درو سټیپو کې حل کیږي بعضی پرابلم یې کمپیوټر سلور سټیپ اخلي سټیپس به بیا مونږ وایو دا کمپلیکسټي او دا شیزونه دا الګوریدم چې کله مونږ ډیزاین کوو هغه کې به بیا مونږ سټیپ 1 سټیپ 2 سټیپ 3 تاسو په کتاب کې مخکې دي سټیپس تاسو راوړئ پیج مخکې واړوي نو په دې کې سټیپس ورکړي دي دا دی سټیپ 1 سټیپ 2 سټیپ 3 سټیپ 4 سټیپ 5 سټیپ 6 لکه دوا انسی جمع کوما نو دا غیر لپاره څومره سټیپس ریکوایرډ دي نو دا غي एग्जांपल्स به موږ را روان ټایم کې وایو او اوس تاسو صرف دومره وګڼئ دومره یاد ساتئ چې commonly known as time به په څومره لګي ٹھیک ده پیچیدګي دی ته وایي how many steps it needs and space او space ولا څومره پکار دی او memory ولا څومره پکار دی ٹھیک شو کنه نو دا ټوله خبره چې راټوله شي دی ته موږ څه وایو مسئله کی پیچیدگی ٹھیک شو کنه یا حل کی پیچیدگی مو ته وایو ٹھیک ده نو دا چې دی د نن لیکچر شو صحیح ده هوپفلی چې تاسو په دې پوه شئ اوکے تھینک یو